ستا د مخ په رنګ تصویر له کوم ځای راوړم، بې نظیر له زه نظیر له کوم ځای راوړم. په سر چې تک تور زړونه سپینېږي، هغه خوله هغه تاثیر له کوم ځای راوړم. د دې شعرونو خالق، سپېڅلی شخصیت او درون پښتون نهار احمد غمګین په 21 فروری له دې دنیا څخه کوچ وکړو. ښاغلی په 1940 کې په اوتمانزو کې د ښاغلي سربلند خان په کور کې سترګې غړولې. په خاوره خټکو، تعلیم می تر اتمه پورې و، پیشه یې زمینداره وه. د شاعرۍ ابتدا یې د 8 جومات نه کړې وه. د ښاغلي د علاقې په ادبي هلو ځلو کې فعال رول و. هر احمد غمګین صاحب څنګه چې دا وی تعلق د دې سیمې سره او د شاه نمبر 6 سره او د دې په ادب کې ادبي هلو ځلو کې د نهار احمد غمګین ډېر لوی رول د اکبر خان، اکبر بابا او د هغوی نه وروستو دلته کې چا د ادب خدمت کړی دی، د پښتو ژبې خدمت کړی دی، د پښتون ولس خدمت کړی دی. نو په هغې کې یو فعال کارکن چې کومونه هغه نهار احمد غمګین صاحب هم و، چې کوم دلته کې د پښتو ادبي ټولنې شاخ نمبر 6 بنیاد بھی اٹھو آئی کی دی سرا لگا آئی کی اجلاسوں کے یاد اکبر خان اکبر بابا شرکت کرو محمود احمد ناچار سے بم ددغ یو فعال غڑو گندے دے اللہ دے ورل عمر ورکی او برق سے برق رحم اللہ سے بم پا گئی کیو او بیا دے نہ روس تو کم دے وی تے پا پختو دے بھی تولے نہ جوڑا کر او دا گے سر پرس پم او پختو دے بھی تولے نہ د خاغلی د شاعرۍ مختلف رنگونه وو. او دوی رومبه لکه ترقی پسند سوچ لره قوم پرستی و پکې اوا قوم پرستی رو رو دوی روانه کړی و. او دوی اخیری دا لکه عام طور چې کم خلک منزل مفوت ترسی دسی پا دغه دغه ورسی پلا کاغا وغدا روسی صحیح مقام ته ورسی. دوی زبردست شاعری کړه. دی ابتدائی شاعری کې دی رومانیت لر جاتو رومانی شاعری به کوله او مقصدی وا قام پرستیم کړي وسو خدغه نه پس چې دوی کم سټیج ترال نو هغه زبردست شاعری بیا د دی وا هغه د پیغمبر خدا او د الله تعالی د وحدانیت په اړه دی ډیر بیا شعر او دی بل د دې بار شعر د کړي کې دا د تصوف طرف ته ځنه ځنه ځکه کارخ کار خبرې پکې ملي دی شو دی دوی لکه د پښتو ژبې ادب کړی دی او د ډېر زړه د کومې د پښتو ژبې خدمت کړی دی، هر ځای ته ځان رسولی دی او د پښتو ژبې خدمت یې کړی دی. بله دا ابتدایي دور د دوی ولسي لکه ولسي شاعر دوی دوی ولسي شاعري کوله. بیا وروره دوی د شاعرۍ کې ډېره پختګي وه نو هغه بیا داسې شوه چې دی پوره ادب طرف ادبي شاعري ته جوړه شوه. نو دوی هر وخت کې مطلب دی د قوم د دې غریب قوم د دې غریب سیمې او د دې کاسي کړې د دوی هر وخت په شعر کې کړې وړې په زبردست طریقه. بله دا ده چې الله تعالی دوی یو زبردست آواز ورکړی و. موږ لکه ماشومان یو خبرې هم درته کوو چې کله به موږ دی به لمبر کړو موږ ماشومان برابر نو دی به لګیا و. خو د دې دومره زبردست آواز په هغه ابتدا کې چې ویل راته نه شي. د ښاغلي په مرګ د هغوی په کورنۍ او په ادبي حلقو کې د غم ماحول دی. اسلام او پښتو رنگونه یو دی، هغه پښتو او اسلام چونکې دا یو تصور دوه روحونه دي نو دواړه شاخونه چې کوم دی نو بوتلو او د هغوی په مرګ باندې نن چې موږ ټول خپه یو ادبي دنیا خپه ده. هغوی ملګري که کوم ژوندي وي ډېر ملګري خو د غمګین صاحب ډېر د هغوی چې کوم ملګري او زیات تور اوس په دې دنیا کې شتم نو نو دا غوړ ډېر لکه حالې زری دي. دلته په شاخ نمبر 6 کې به چې کوم دینو پروګرامونه کول مشاعرې به کولې موږ واړو دا غوړ په ولې کوم دینو موږ د سنگر جمال دې نه راکو په جمع شه دې نه له شګه جهان افروز دې نه یا زه ورپورت دې ورته نو مخې لا يم کوم زه په دغه پسې جمال غړې ته نه ګلو ما مجروح محمد حسین پسې یو مشاعرې ده پاره نو موږ چې کوم دې کا دې دنیا ته راغلی نو دا غوړ دې په وجه راغلی خاغلی په ادبی دنیا کې لوی نوم او بلا مینان لرل. تشکا فن بدان سرولی دغه د حصہ ده، تشکا فن بدان سرولی دغه د حصہ ده،
که دولت کې ډېر لکه رساس کو د باران شي ان چې مرحوم ته موقع تل نن دې ټول دا یو ولې د دې یواد دانا تنه صحت ته فارم دې ډېر زیات تشار وی لکه مثلا ستا مثال د هغه بلک د غمګینه پسې را کې چې بټاګانو ته بلیږي دغه شانتي دې نور هم ډېر زیات اشار شته څه زموږ پسینه کې دي او څه هغه په کتاب کې دي.